سلام، د هیواد تلویزیون قدرمنو لیدونکو، د دې مهال خبرونه ته مو زه لیمه بصیر هرکلی کوم. د کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزی په یو غږیز پیغام کې د خپلې روغتیا په اړه ډاډ ورکړی او ویلي دي چې روغتیا یې مخ په ښه کېدو ده او ډېر ژر به د خپلو هیوادوالو خدمت ته راستون شي. نوموړی چې د مرغومې په 1ویشتمه په ولایت مقام کې په چاودنو کې د ګڼو نورو کسانو تر څنګ ټپي شوی و، دا مهال د هند په یو روغتون کې تر درملنې لاندې دی. عزیزي په دغه غږیز پیغام کې چې رسنۍ ته یې په رالېږل شوي پیغام کې د کندهار پیښې توریستي برید ګڼلی او ټولو قربانیانو ته یې دعا کړې ده. نوموړي له هیوادوالو او په ځانګړې توګه د کندهار له اوسیدونکو مننه کړې ده چې د ده روغتیا لپاره یې دعا کړې ده. عزیزي هیله ښودلې چې ډېر ژر به خپل هیواد ته راستون شي او په قوي اراده به د خپل دولت او خلکو تر څنګ د سولې او د هیواد د آبادۍ لپاره هڅه کوي. د ملي امنیت شورا د امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملي ورځې د لمانځنې طرزالعمل تصویب او د ننګرهار د سپینغر ولسوالۍ د ځانګړې ادارې واحد په توګه تایید کړه. د ولسمشرۍ ماڼۍ په خبرپاڼه کې راغلی دي چې د ملي امنیت شورا تېر ورځ ماښام د ولسمشر محمد اشرف غني په مشرۍ په اړه کې غونډه وکړه. سرچینه لیکي چې د ملي امنیت شورا د افغانستان د دفاع په لاره کې د هیواد د امنیتي او دفاعي ځواکونو د قربانۍ او اتلولۍ د ستایلو په موخه د هیواد د امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملي ورځې د لمانځنې مراسم طرزالعمل تصویب کړ. په خبرپاڼه کې نه دي راغلي چې کومه ورځ د امنیتي او دفاعي ځواکونو د ستایلو ورځ وي، خو سرچینه زیاتوي چې د طرزالعمل له مخې به دغه ورځ د نښانونو، مډالونو، تقدیرنامو او نغدي مکافاتو په ورکولو سره نمانځل کېږي. دغه ورځ په خبرپاڼه کې راغلي چې موظف پلاوی د ننګرهار ولایت د سپینغر ولسوالۍ د برخلیک په اړه چې په 1902 کال کې د مستقلې ولسوالۍ په توګه اعلان شوې وه، د خپلو ارزونو راپور د ملي امنیت شورا غونډې ته وړاندې کړ. په افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو قمندان وایي چې 2016 کال د افغانستان لپاره ډېر مهم و. په دې کال کې افغان ځواکونه وازمل شول او بریالي ترې راوتل. نوموړي دغه څرګندونې په واشنګټن کې د افغانستان سفارت لخوا د وتلي سرتیر په نامه د جایزې ورکولو په غونډه کې کړي دي. په افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو عمومي قمندان جنرال جان نیکلسن چې په یادو مراسمو کې ګډون کړی و، 2016 کال د افغانستان لپاره ډېر مهم وباله. هغه زیاته کړه چې په دې کال کې د وسلوالو مخالفینو لخوا افغان ځواکونه وازمل شول او دوی ترې روغ راوتل. خو نوموړي زیاته کړې چې تېر کال په اپریل میاشت کې وسلوالو طالبانو ناڅاپه د افغان حکومت په ضد د پسرلنۍ عملیاتو د پیل اعلان وکړ. د یادولو وړ ده چې په واشنګټن کې د افغانستان سفیر حمدالله محب په یاده غونډه کې ویلي چې دوی به هر کال د وتلي سرتیرو په نامه جایزه ورکوي. او وروستی خبر هم دا چې د افغانستان ملي دفاع وزارت په کندز کې د پوځي عملیاتو د پیل خبر ورکوي. د دې وزارت مرستیال ویان محمد فاطمنش رسنۍ ته ویلي چې د پامیر یو په نوم پوځي عملیات د کندز ښار په شاوخوا تمرکز لري. نوموړي زیاته کړه چې د ننګرهار، هلمند، اروزګان او سرپل په ګډون په 9 ولایتونو کې پوځي عملیات روان دي. د هیواد تلویزیون قدرمنو لیدونکو، دا د دې مهال خبرونه. له پاملرنې مو نړۍ مننه. Thank you.